ارمان شهید عبدالقیوم تماخیل د ارمان شهید د مقدمې مدعي مقدمه هم دی او شمدید گواه هم دی او په بوري کې د پی ټی ایم ډېر فعال غړی دی برای ماښام د ایجنسیانو د تشدد په وجه دی ډېر زیات زخمي کړی وی بیا سیول هسپتال لورلای کې وی لاغه ځای زاغوس دا دی په سیول سنډمن هسپتال ټراما سینټر کوټه کې داخل دی علاج یې شروع دی او خپل بیان کوي دوی هغه خپل تشدد دا شان شروع کړ او دوی چې خپل کار کوي هغه یې وکړي نو دا چې دوی ما ته دا خبرې کولې چې منظور چې دی دا د راه ایجنټ دی دا د اسرائیلو دی دا د افغانستان دی دا د ایمیا دی او دا دی چې ما دا په دا چې هم چې دی په اسلام آباد کې دی نو دوی په اسلام آباد کې دی او مسلم په اسلام آباد کې تاسو چې دلته دا شان په لاس کې کړي دي تاسو ته ملک خلاف زغاو کو اسی دمل خلاف را وتی اخی او قران یو آیات یو ویلی صدا تایس مرګ روا دی تایس یا خپل کام او پاکستانی کام سره غدارانی اسی البته موږ بسنی وی دی لیکن دوی هغه خپل کار وکړي وای ساتي بیا په دوی وو داګه هم راتو کی چې دا محمود خان سرځای او خوشکفه ملیون پارٹی صدا هغه دل شاول دی دا جوړ کړی د دوه خلکو دی دا د دوی پیداوار دی دوی الیکشن وکړي کار نه وکړي چې غلا یې وکړي او بل ورسته شي فلال وای نه ته دا پښ ته بردا باندې ورغړ سره تاسو تر کوم شه دودو بیا د دې تشدد کې روان روان نو چې سم چې سم یې نو کله به وایي چې تاسو جلسه وکړه دا جلسه تر ټولو کلی دا نو اخري هغه تاجر سرا وستا ملا بیرام دل چمن را وستی که کاش پی دل آغا را وستی دو جوب ملگیری در آوستن او دو سنجاوی غا در آوستن تا ندی کارکشینا او که نکشینی تر مصدو تر وزیرو غش سلی نه وزیرو مصدو زهال وقت اغو کم انجام دی موش کم انجام تا ورس ول یا موش سنگا اید شدگردی پر دوی مسالات که دور الای دا زه په الپیا بیان په لا اله الا الله محمد رسول الله یا چې دم ما ته دا وویل چې دور الای چې دا د یوې اختیر په یو افته کې به اندر موږ داسې د لوټ کړ څوک به نوم به نه واخلي د لوغای غا تاسې په غلط دا شان پرېږده او له دا کاره ودره موږ له راسه او مور بتات نو قریب دی بس کو مور بستا ده هڅه نو خام خا د زینه کا وو شو تشدد ودا پای سره تشدد ودا په دای کې مور له چورتم ناراضي انسان خام خا شي ز جسمانی تشدد کوي نو از ادم غړي شي دا هغه چې په خام خا یو لز لز ناربم ځین کوي چې ربم کوي یا به یو بل لاسي تاسو دی په درکاوي هغه به هم تقریبا نموز سوی لیکن د دوی مین دا سوال وی چې زما اندازه وه یا ما ته معلومه سوه یا ما له دباندې خوا یو بل کس ولیاړو ما ګای اورېدی دوی دا خبره کولی چې د ارمان په کیس کې تا یوټه مقدمه جوړه کړې ده تا ریاست بدنامه کې او تا د ریاست خلاف یې تا د ریاست خلاف کیس کړی دی د ارمان خاندان سره نکی پلار استا خاندان استا نو زما اغزمان د زې ولا یا زما سی تر کوم ځای پر زند سی دی نو دا بلې وخت چې سما سره وسو زب دا وایم چې دا نه له مسه د جلسه سوي دا نه له مسه پر منظور باندې دا ټکی سوي دی نه له مسه پر موشن باندې سوي دی نه مسه نور د مرکزی کمیټي چې د بیر خلکو لمران وو ویډیوګانې وې فوټوګان وولو راسره و دا اوس موږ پېښور نه تللي وو هغه د پېښور د جلسې غو د استاد عالم مسعود غو صاحب غول د فضل ډکیټ غول د صنایع جاز غول د ټول غو له ما سره د علي وزیر غوې نو مات سي کوم شی محسوسه کی یا هغه د عقلمن کړي اشاره کافي هغه یا اشاره مات داره کا ک آینده بیا ته نه دی کار نه ودرېږي ته ډیر بختور سړی ته ډیر خوشقسمته سړی ستا مور مندی دی بس اوس موږ ستا په دروازه کې رتو کینې مور به تا بیا په جتري ولو بل ستا مرګ سي دی هغه به بیا زموږ له لاسې او موږ په افغانستان کې موږ
التاکی بیازب الله ایلای ایلله محمد رسول الله البیا بیان بیا کوم چې دوی ویل مصفر طاقت غوندي صفر طاقت مات کې رشیا او په افغانستان کې اوس او هندوستان او اسرائیل زموږ له دې ټولو سره په دا بجه لګیا تاسې ډېر کوچني خلک یاستوی او تاسې زموږ خلاف لګیا یاستوی بیا یې ویل چې دا منظور خوشتین ده چې انډیا چنده ورالزي پیسې ورالزي دا پیسې تاسې څه په کار اخلي ما زه په پیسو نه یم خبر او زما اکونټ دی تاسې وګورئ په بینک کې ورشي وګورئ چې په دا کې تر اوسه کوم څو نه کوم څو نه پیسې راغلي تاسې به درک تاسې ما کښېنه وي پنځه لس ورځې ما کښېنه وي دغه دی د ارمان شهید په حواله باندې تا ویل چې د دوی ډېر زور د دوی زور دا وایي چې ته د ارمان شهید چې دا کوم افایار دی یا دا کوم درخواست دی یا دا کوم کار ستا لګیا کړی دی د دا کار ودره دا کار یې لکه دا واه دا معنی دا دی چې ته له ما سره ښه وکړه که ما ته شی راکړه کوچدو کوچلو او چیرې یوړې ته چیرې یوړې د لورلای د ای اس ای دفتر و که د ایم ای غو په دښتې کښېږدم بیا تشدد وکړي نور کومه ژبه یې ویله دا خلکو ژبه چې وله دا پنجابي وله او له ما سره دوی اردو ویل په خپل آپس کې کومه ژبه وه خپل آپس پنجابي وه کومه ګاډۍ وه څه ډول ګاډۍ وه سپینه ګاډۍ وه فیلډر ګاډۍ وه چې شي تورې وه خصوصا یا کار کله ماشتو د ډنډي سموش په تنظیم په سلام په دریم کې چې کم در دی وي چې په دوی لکم بیا به زما قسم دی زه په لا اله الا الله محمد رسول الله باندې ور و تاسوی ال پی در ته یما کبا بیا ما دا ویل چې دا ستا پر جسم باندې ست تشدد شوې دي او کنه دی شو زه دا چې لمور سره زه دا برای دا یما د خدای دی لوي شکر چې لمور سره د خدای غیبی امداد برای لما سره ولی او د ملګرو دواګانی به ولی نو منم چې دا کوندو دا به اعتمانو هغه د کورسی او خلک چې دي د هغو دوایو له موږ سره ولی اکم خلک چې په جوړو ځوانان ته څه پیغام ورکې ځوانان ته دا پیغام دی چې موږ د فیچم د خپل لار سیدا دا د غلار به موږ زو لدې لار به موږ نه اورو او دا خپل کار چې موږ شروع کړی دی دا کار چې دی دا به موږ خو مخلو له دې شانه به موږ کته یې هم په دا شان کې چورت نه وو دا تشدد نشته نو په دې کې یو شی نه وي دا زه تاسو ته پیغام درکوم بار بار یې په الپیا بیان درکوم چې بالکل دا تشدد مشدد یو شی نشته چې زه ستاسو یا و تاسو ته درواغ یم یا زه ستاسو دا اوس دوی یو تشدد داسې طریقه جوړه کړې ده دوی دا ویل چې دا به لاړ شي هلته به د نورو خلکو زړونه وکاږي دا خو دلته راغلی ازرده مګړی لږ خوږ و درد و دا به تفصیوي لیکن موږ دا یو چې د ځوانانو مورال لوړ دی انشاءالله زما له دغه ویډیو ده به د ټول وطن د لر بر افغان د ځوانانو د ټولو به مورال لوړې او انشاءالله موږ به دا پیچیم او منظور پښتون چې دی دا به ته خپل منزله او ته خپله مقام وکړو منظور غواړو چې دا ستا د دومره ښایسته خبرو اختتام یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے زندہ باد زندہ باد ملگرو دا قیوم اطمان خیل دا ٹیم نمبر سر دلے دی نو انشاء اللہ تاسو ڈاڈا و سی دئی دا ٹیم شدی ڈاکٹران اور تو ویلی دکھتا اشپا احتیاطن دلے وقعی اور ڈرپ ڈرپ بندل رو لگی نو ان شاء الله تاسو پریشانی مکه وي ان شاء الله جوړ روغ دي کوي مخ تاسو رخبل مجلس وکي خوشحال به اسمي ز بالکل دا ټیم ډیر روغ جوړ یم زما دا سیاست کوم د تشدد کوم دی واقعیا کړو ان شاء الله زه دا غا سامنا ما کړی دا او دوی پریشانی نشته تاسو پریشانی مکه واسي بالکل زبا په یو ورځ په دوی چې زه له دا سپټال ووزم او ستاسو وا فیسبوک او کمپیوټر او ستاسو کوم زما په شکی आवाज او چت خلی
اغل پازنست چې زه راکم زه ستاسو ډیر قربانای کوم او په ډیر ټول پاز باندې زه ستاسو ته د ډیر مهرباني ډیر خوشاله اوس ډیر مننه قربان السلام علیکم ملګرو دا کیوم اطمان خیل زموږ د ضلع لورلای کوارډینیټر دا ټیم سیول هسپتال پټه کې دلې ملګری ورسره موجود دي کیوم خان څنګه جوړ په خیر بسم الله الرحمن الرحیم د کسپوسو لیدون فاوریدونکو او خاص سلام او سلام آباد برای ماشان پاوبالان نبلگی دا تیم زرا روانو پر نیو بایپاس من نیو بایپاس من دی تقریبا پاوبالا یا شل بالا پر دا دوران زرا روانو پر روڈ بانی ما تا فیلدر گاڑی ودری دلن سی دا آغا گاڑی چی سی ولی توری وی سری را چت سو لاول وارا تو کنچی و سرا وی سلو کسان نو لاول واری زب سر وو حلم ودری زای از مطر رامات کی ز زیسی دالت لر دایستی بیوشی اگه او که دوی و گاری که وایچ ولم زیل دازای اولم پا دایستی و نیم گانتا که دار ما تا درخ را خواهی از موش پل بولون از موش پل دا شا و خواهی گرده ولم لنیم گانتی باید سیال توار نما دو دوی و کمرا و اکمری لیزه و ننستم اخوالی از ما پسر را بوست که پا کمرای که زید چین ولم پسکو منیتور و پتی را و ترل اخوالی را وایچ ولم بس جاتونو وهنګ ټکر ټکر په هیو لرګی را واخه په شو را وګرځو په دملا یو هغه په ټا را وګرځو په دا پر شروع کړو دغه غیرو شروع را تا د جلسې وکړې تا د جلسې وکړه د دونو لوی جلسې د وکړه په لور لای کې د دونو لوی غټ کوبل تا جوړ کړې دا مسعود وزیر مرتکما شپ تکما له ورشدو مسعود وزیر ډیر مضبوط خلک وو او په اردو سپیکینګ کا تاسو د لور لای والا دا خدارنګ یې سپیکینګ په یو وخت کې دارنګ خو ولا کې د څه لوټه پیدا کړ طلب له سان ال وخت طلب له تاسو دې ادارو خلاف زغړو دی مزید نور دای سي څه غاینو څه هغه بزو بیا وتا څه ماشان لای و چلوما نو اوس یې بیا بس کوونه سي اردو